اباسین صاحب دا وایي زموږ کتونکو ته تاسو په خپله باندې په اول ځل باندې څنګه او کله تاسو ته ولګېده چې تاسو هم شاعري کولی شئ؟ شاعري یو کسب نه دی، دا یو وهبي څیز دی، دا د الله تعالی د طرف دی او دا هر چا له ډور کوي. پلار دی الله وبخي، هغه به هم زما سره مشاعرونه کله کله تلو، باقاعده زه به اورېدم سټوډنټ لایف کې. پہچان هم دی، خو په نوي کل کې که موږ ګورو د اباسین صاحب دومره یو پہچان او دومره مینه موږ هغسې نه ګورو څنګه چې دا اوسني کوم شاعران راوټوکېږي. شاعري هله ده چې هر د فن میدان کې چې کله ته 20-30 کاله تیر شي او خپل شهرت ونه غورځي او مخ په بر روان نو دغه اصل کې شهرت وي. د پښتنو په معاشره کې په وړه وړه خبره باندې یا په جایداد باندې په یو وړه غونډه کې مسله باندې 4 او 5 کسان قتل کیږي یا د چانه پوزه پرې کوي یا د چانه وکټ کوي. د دې هر څه واقعاګانو باوجود هم تاسو غواړئ چې پښتانه پورم نه دي. السلام علیکم. سوچ بدل کې د خلکو نه خپل نننی خصوصي نشست کې را سره د پښتو یو لوی شاعر، لیکوال او ادیب ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب را سره موجود دی. د غیر جن په حواله سره د پښتنو روایتو حواله سره او د پښتنو د ترقۍ حواله سره په دې نننی خصوصي نشست کې خبرې کوو. اباسین صاحب ټول ناول تاسو ډیره شکریا. ډیره مننه، خور بشي ستړی بشي. اباسین صاحب نن سبا موږ تاسو ګورو د یو مارکیټینګ کمپنۍ سره هم ځان تړلې دي. د ادب په دغه دنیا کې او د علم په دغه دنیا کې آیا د ژوند ځواک بنیادی ضرورت نه پوره کیږي که د انسان یو شوق وي چې نورم مالی تور باندې ترقی وکړي؟ دا سده چې پیسې د چا نه خوخي، پیسې دار چا خوخي، خدا دې چې په حلاله تبلاویږي نو سره الله سخپې وي. او موږ خلک اکثر سملو په بلاس ته خدای پاک رزق ورکړي، خو سپیله ورکړي کنه په خلک وته ورګزاري. نو چې رزق دې فراخي ته د نورو خلکو مدد کولای شي نو خبره ده. او که یوازې دې ته پروت چې یاره ذات د پاره ژوند تیرې د ذات د پاره ژوند خو تیرول چې ډیره د خود غرضی د انتهایی هده پورې نو زه دې وجنه د خپل وخت قیمتي کول دي او بلګری بم نه پریدي. بلګری به نه پریدي، خاص کر زموږ سی او سپ چې د براک بلډرز هغه په وشک لک زور راوسته بس ادبي هلې ځلې د ټولې کوه خو بس دلته کېږه. صحیح. اباسین صاحب د ټول ناول خو زموږ کتونکي ودام اوریدل غواړي چې اباسین صاحب صوبه چنګي دي، څه کار روزګار کوي او په کوم شوبه کې چې کوم د خپل خدمات ورکوي. نو خو زما ذاتی قصې دي، مطلب بچي خو زما سره نور بچي دي، بس دومره پورې زما ذاتی خبره دی باقي او باقي زه په خپل باندې با سره سوای څه خبرې کوي د تیار. حاجی اباسین صاحب دا راته وایي شاعري د پښتو په ادب کې چې کوم د تاسو یو نوم دی خپل یو پہچان هم ساس کړی دی، خو دا راته وایي چې یو شاعر د کې قدرتي صلاحیت وي، پیدایشي د الله تعالی سره هنر ورکړی وي کنه، دا یو داسې مهارت دی چې هغه انسان زده کولی هم شي. د شاعري یو کسب نه دی، دا یو وهبي څیز دی، دا د الله تعالی د طرف دی او دا هر چا له ډور کوي او چې چا له ورکی هغه صحیح استعمال کی د انسانیت خدمت پیو کی نو کامیاب شو، او که غلطی استعمال کړو ځان هم خراب کو انسانیت ته نقصان ورسو. نو دا یو وهبي ملکه ده، کسبی نه ده. په زور شاعري کیږي اب شعر یي خو ښه شعر به نه، اثر به پکې نه، تاثیر به پکې نه، جوړتیا به پکې نه، معنی به پکې نه، جذبه به پکې نه، مستی به پکې نه. هغه ټول څیزونه چې دي هغه په وهبي شعر کې راځي، په کسبي کې نه. صحیح ده. اباسین صاحب دا وایي زموږ کتونکو ته تاسو په خپله باندې په اول ځل باندې څنګه او کله تاسو ته ولګېده چې تاسو هم شاعري کولی شئ؟ زه چې د وړوکوالي نه زه په دریم کې وم چې په هغه وخت کې به زما د نصاب دا نظمونه چې دا به زما ډېر خوښېدل، خاص کر د پښتو چې کوم د اردو چې کوم د انګریزي چې کوم زما به ډېر خوښېدل. نو وخت په وخت باندې ما به هغه ویل او د هغې نقلونه به مې جوړول. بیا وروسته اووم اتم کې زه وم چې ما ته پته ولګی چې زه شعر لیکلی شم. نو ما لیکل شروع کړه خو ډېره موده مې ښکاره کولی نه شو، شرمېده به پې چې هسې نه چېرته غلط مې څه ویلي. بیا مې ورو ورو شاعرانو دوستانو سره تعلق پیدا شو. بیا چې کله زه اسلامي کالج ته رالم د 10م کولو نه پس نو بیا په ما کې اعتماد راغی. خیبر یونین هال کې به ما مشاعرو کې حصه اخسته، د هغې نه علاوه ادبي ماحول راته هم په لاس راغی. بیا زما په دوستانو کې مطلب په استادانو کې په مشرانو کې داسې خلک را پیدا شو چې هغوی زما سره مرسته کوله او رهنمایي کوله. نو زما سفر روان شو. اباسین صاحب هغه ټیم کې چې تاسو شاعري سټارټ کړو مشرانو سره بعضې مشران زموږ پښتانو ډېر زیات سخت وي، که هغه سندرې وي که هغه شاعري وي نو د هغې له د ډمتوب یو نوم ول ورکوي. مشرانو د سیډه د کور د سیډه داسې قسمه قطغنې پابندیانې وي که نه ازادي او سپورټ حاصلو.
نو داسې خبره خو نه راغلی مخې ته چې یاره دا سپک کار ګڼلی شوی سپک بالکل نه دی ګڼلی شوی او زما پلار دی الله وبخي هغه به هم زما سره مشاعرونه کله کله تلو باقاعده زه به اورېدم سټوډنټ لایف کې او مطلب دا یې راته نه وي چې دا بد شی دی کله کله چې ما په سټیج شعرونه وي او پلار به مې لاندې ناست نو هغه به یو خاص قسمه وقار کې ناست و ما به محسوسوله لکه چې هغه خوند ورکوي نو داسې خبره نه ده راغلې بله دا ده چې شاعري چې دا خو یو داسې کار دی چې دا خو د ژبې امانتګري شاعر د ژبې طوطي د ژبې بلبلي د ژبې د قام سترګي د قام دماغي دا خو خاص خلک او دا انسانانو نه جوړ کړي نه حالاتو جوړ کړي دا الله تعالی پیدا کړي په هر قام په هر وطن په هر ژبه کې الله تعالی شاعران فنکاران پیدا کړي د دې لپاره چې دا د ژبې او د قام او د ثقافت خدمت وکړي. اباسین صاحب کومه وګورو په نوي کول کې بهشکه تاسو د پښتو ادب په دنیا کې یو نوم دی حکومتي سطح باندې تاسو صدارتي ایوارډ هم ملاو شوی دی خپل یو پہچان هم دی خو په نوي کول کې کوم وګورو د اباسین صاحب دومره یو پہچان او دومره مینا مونږ هغه سینه ګورو څنګه چې د اوسنی کوم شاعران راوټو کیږي او د مینې محبت سره شعرونه چې کوم دی یا د ژوند سره نوې قصې عوامو ته کیدي څه وجه کیدي چې تاسو شاعري ډیره زیاته سنجیده ده وجوهات ډیر دي یو خدای د چې د سوشل میډیا دور دی نو ځینې خلک سوشل میډیا ته پراته دي لږ لږ کلامونه لیکلي خو هغه مسلسل خواره کړي او نامې ګټلي څنګه چې دا ځینې ښکاره شي او بیا ورکم شي هغه چې څومره تیز ښکاره شي او تیز ورکم شي شاعري اله د چې هر د فن میدان کې چې کله ته شل دیرش کاله تیر شي او خپل شهرت ونه غورځي او مخبر رواني دغه اصل کې شهرتي او شهرت چې ده دا معیار نه دی معیار اصل کې ده سټانډرډ معیار چې ته د کلام د هنر معیار وساتي او هغه ستاسو قام یا ستاسو میدان لپاره یو فخر وګرځي نو زه خدا غړم چې ما خو تقریبا ټول پښتانه پیژني ډیره مینه سره کوي دا احساس خو ما ته نه دی شوی چې خلک ما نه پیژني ان تر دې چې ما کله ګیره پرې خو د روبایر زه سمو د خو به خلک نه پیژني خو داغي باوجود خلک به پیژني چې څوک را باندې شکی شي نو چې خبرې وکړو سم دستي به پیژني دا आवाज ده دغه یره ماته نشته چې ما خلک نه پیژني بل داسې زه شاعري د خپل قام د خپل وطن د انسانيت لپاره کوم نو زه د دې پروا نه کوم چې څوک به پیژني کنه پیژني اباسین صاحب خپل باندې ماشاءالله ډېر شاعریم کړی ډېر لیکوالم کړی دي لیکلم کړی ده خپل باندې تاسو ذاتی تور باندې کوم یو شاعر خوښته د چانه ډېر متاثر وي متاثر خدای چاره نه ما خپل لار به تراشلو کوشش کړی خو خوښ به ډیر دي دا زماره چې مخکې سینیئر کم شاعرات در شوي ټولو لمفیز حاصل کړی دی ایتم کتلی دي دا غي نبز ذکر کړی دا او پای کې باباګان ټول دي دا غیر علاوه زموږ په دور کې ډېر ښه شاعران تیر شي یو نه دی ډېر دي چې زما خوښیږي او پای کې خوشحال رحمان غنی حمزه اجمل خټک دا خو ټرند سیټر شاعران دي خو نوې دنیا جوړه کړې ده نوې رنګ ادب لور کړی ده خپل یو الله را تراشلې ده او په نن دور کې ښه شاعران شته نو ډېر دي چې زه نمونه واخلم نو پوره به نه کوم ټیک شو اباسین صرف د پښتنو پر روایتو په دې معاشره باندې خپل جون جواب په لګي خبرې کوم که سوشل میډیا وګورو که اخبار راوچت کو که په الکترونیک میډیا باندې وګورو د پښتنو په معاشره کې په وړه وړه خبره باندې یا په جیداد باندې په یو وړه غونډه کې مسله باندې سلور او 15 کسان قتل کیږي یا د چانه پوزه پرې کوي یا د چانه وکټ کوي د دې هر څه واقعاګانو باوجود هم تاسو غواړئ چې پښتانه پرم نه دي لږی پښتانه چې دی هغه اصل کې سلويخ کال دي سیمه جنگ ولیدو سلويخ کاله د افغانستان جنگم د دې سیمې جنگو ځکه چې دا غزه خلک دلته راتل روانو نو چې کله ته په جنگ کې وخت تیر کې ستا کاروبار خرابي ستا نوکری خرابي ستا تعلیمي ادارې تباہي ستا د بچو تعلیم نه ستا کور نه ته تبوارو تلاړ شي نو ستا خو بازغړو کار نه کوي نو دغه سه حالاتو کې دا نه ده اغه اردو کې وایي چې ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے یو سو کسات به چې هغه دغه سه انتها پسند دي دغه سه لیونی دغه سه جنگ جګړې والي باقي ټول امن پسند خلک دي پښتانه چې دي د دوی د امن پسند او د دوی د عظمت دلیل دا دی چې کله پاکستان جوړېدو نو په مشرقي سرحد باندې د پنجاب او د سند په سرحدونو باندې یو شان خلکو که اخوات لکه دی خوراتله هغه یو بل لوټلم دی یو بل وجلم دی بل سپکړم دي په پښتونخوا کې نه چا هندو ته نقصان رسولې نه سیک ته نقصان رسولې نه نه عیسائی ته نقصان رسولې په پښتونخوا کې خلکو آغا اندوان
دغه پورې د ریلګاډي د سټیشن پورې د بس د اډې پورې د اټک پورې بوتلې دي په یو بل پسې جړلې دي او رخصت شوي دي او دا غیر علاوه یو بل سره امانتونه هغه خلکو دلته امانتونه اخی د پښتنو سره هغه بیا شل کاله پس راغلي وړي دي اوس هم زموږ په معاشره کې هندوان او سیکار اوسېږي په منیر کې په تیرا کې خلک ورسره مینه کوي خلک ډېر خیال ساتي د نورو مذهبونو د نورو قومونو خلک اوسېږي خلک ډېر خیال ساتي پښتانه ډېر امن پسنده ډېر د اخلاص نه ډک خلک دي خو چې کله داسې قسمه حالات دي چې د ډوډۍ درک نه لګي نو خلک به یو بل وجدي اباسین صاحب زه منم چې پښتنو هندوانو ته کرسچن چې کوم دي هغې ته عزت ورکړی دی امن یې ورکړی دی او بدقسمتي دا ده زه به ستاسو خبرې سره دلته کې لږ نااتفاقي کوم چې د چا 10 جربه 50 جربه ځمکه د هغه په وړه پوله باندې خپل رور وجني څه ګڼئ چې د دې خلکو د راتلونکي چې کوم پښتنو نسل په دې کې د برداشت څخه لیول کم شوی دی ما خو تاسو ته وکړ یو جنگ تیر شو یو امن نشته ستا کاروبارونه په ځای ولاړ دي ټول کاروبارونه په ځای ولاړ دي ستا غټ تاجران کراچۍ ته او لاهور ته لاړو د وطن نه بهر لاړه چې کله داسې قسمه حالات دي په هغې کې مخامخا ستا مازغه کار پرېږدي بله دا خبره ده چې چونکې د پښتنو په زیاتو علاقو کې د ځمکو د تقسیم نظام نشته د حکومت ریکارډ نشته نو هلته کې هم دا مسلې زیاتې دي د دې سره سره پښتانه چې دي جاهلان پاتې شو چې 40 کاله چېرته جنګ تیر شي هلته جاهلان پاتې شي خلک ته خپله ژبه په نصاب کې نه وی ستا ژبه په نصاب کې نشته ستا ژبه په مارکیټ کې نشته ستا ژبه په میډیا کې نشته ته خپل بشران نه پیژنې ته د خپل تاریخ نه خبر ته اجره جماعت نه پیژنې ته جرګه نه پیژنې نو ته به په ګډ وډو نه سر کېږي نو بس بسر ټیک دی اباسین صاحب غنی خان بابا په خپل کتاب د پټان کې خبره کوي د پښتانه په زړه باندې ډیر زیات نرم دي ډیر مینه‌ناک خلک دي او ډیر امن پرسته هم دي خو په ظاهر باندې دا ډیر د مضبوط خودلو کوشش کوي او ځان چې کوم دي سینه غټه ګرځي سو وجه چې دی هغه خپل اصل کردار د پټولو کوشش کوي په معاشره کې هغه مینا او امن او نرمواله مخامخ نه راوړي د غنی خان د کم تشریح تاسو کدا الټه دا غلطه تاسو وکړه غنی خان د پښتنو نفسیاتی مطالعه وړاندې کوي او هغه وایي چې پښتون چې د هغه سسي زونه خپل کمزوري پټول غواړي او هغه مطلب چې غواړي چې خپل کمزوري پټي کې او د خلکو خیال ساتي او د خلکو د لپاره قرباني وکړي هغه اصل مطلب دا دی زه ګڼم چې داسې خبره نشته دا کم نفسیاتی رنګ چې د نن سبا د ځوانانو یا ستا په ذهن کې کم دی دا بالکل د دې سره زه اتفاق نه لرم پښتانه چې دي هغې ډېر سوچه دي ډېر ساده دي ډېر سټریټ فارورډ دي ډېر روغ دي خو شرط دا دی چې هغې سره په مینه معامله وشي د پښتون په جنګ او په زور ته هېڅ شی نشي اخیستی نه په هېڅ کار کولی شي په مینه باندې دوزخ ته به هم د سره ځي او په غصه د سره جنت ته نه ځي